میرویس عزیزي څنګه خپل ستره شتمنۍ جوړه کړه؟ هغه څنګه د پیسو ګټلو لپاره خپل وخت هوښیارانه وکاراوه؟ یو ځان ساخته میلیاردر، د املاکو ستر تاجر او د بانکي نظام لوی مشر. هغه خپل وخت په پیسو بدل کړ او خپل پیسې په یوه ستره امپراتوري واړولې. خدای څنګه وکړل؟ هغه څنګه له صفر څخه د سوداګرۍ تر لوړو پوړیو ورسید؟ تر پایه راسره واوسیږي، ځکه دا د میرویس عزیزي داسې کیسه ده چې تاسو ته ډېره هڅونه درکوي. میرویس عزیزي د سرو زرو په کاچوغه نه و زیږېدلی. هغه په داسې هیواد کې لوی شو چې له ستونزو ډک و. میرویس عزیزي د سوداګرۍ نړۍ ته له کوچنیو خو له هوښیارانه ګامونو سره داخل شو. هغه د بازار متحرک ځواکونه وپېژندل. له لومړنیو ګامونو یې پانګونه پیل کړه او د خپلو پیسو څو چنده کولو لپاره ستراتیژیک فکر ته اړتیا درلوده. عزیزي یوازې د ورځني ژوند د زحمتونو پر ځای د نورو خلکو ارزانه سوداګریزې مفکورې تعقیب نه کړي. هغه پوهېدی چې هره دقیقه باید د شتمنۍ د جوړولو لپاره وکارول شي. هغه د دې پر ځای چې د ساده ماشینو له لارې خپلې اړتیاوې پوره کړي، خپل وخت د پانګونې، سوداګرۍ او مالي ستراتیژیو ته وقف کړ. هغه خپل سوداګریز سفر د کوچنیو خو تکړه ګامونو سره پیل کړ. عزیزي هره معامله د دقت سره پر مخ یوړل. د اقتصادي شرایطو تحلیل یې وکړ او په بازار کې یې فرصتونه وپېژندل. له لومړنیو سوداګریزو فعالیتونو څخه تر پیچلو پانګونو پورې هغه خپل سوداګریز مهارت ته وده ورکړه. پوهېدلی و چې د شتمنۍ جوړول یوازې په کار کولو پورې اړه نه لري، بلکې د هغې د هوښیارانه مدیریت پر اساس وي. خو عزیزي یوازې په کوچنیو سوداګریو قناعت ونه کړ. هغه د شتمنۍ تر ټولو مهمه وسیله ولیدله، یعنی بانکي سیستم. هغه پوهېدی چې د بانکونو کنټرول کول د مالی ځواک یو ستراتیژیک ګام دی. دا هغه وخت و چې عزیزي خپل بانک تاسیس کړ. د هغه بانک نه یوازې یوه سوداګریزه لاره وه، بلکې د هغه د لید، پوهې او مالی ځیرکتیا غوره ثبوت و. نن ورځ عزیزي بانک د افغانستان تر ټولو ستر تجارتي بانک دی. هغه بانک چې د عزیزي ستراتیژیک لید او مالی وړتیاوې یې ثابتوي. عزیزي پوهېدی چې بانکداري یوازې د پیسو د چلولو یوه لاره نه ده، بلکې د ټول اقتصادي سیستم د پرمختګ یو ډیر مهم جز دی. بانکداري یوازې پیل و. میرویس عزیزي بیا خپل تمرکز د املاکو بازار ته واړو. هغه پوهېدی چې ریښتینې شتمنۍ یوازې نقد نه دی، بلکې دروازه ده چې د لویو املاکو پروژو ته لاره پرانیزي. د هغه لپاره املاک د دوامداره شتمنۍ جوړولو یوه ستره وسیله وه. عزیزي ډیولپمنټ د نړۍ له سترو املاکي شرکتونو څخه شو. د هغه شرکت د دوبۍ او نورو سترو ښارونو کې د لوکس ودانیو، اپارتمانونو او ماڼیو جوړولو کې مخکښ دی. د دې له برکته د عزیزي نوم اوس د لوکس ژوند او لوړپوړیزو ماڼیو سره تړل شوی دی. د هغه پانګونې اوس په پراخه توګه وده کوي او شتمنۍ په لوړه کچه پراخیږي. نن ورځ میرویس عزیزي یوازې یو میلیاردر نه دی، بلکې د دې مثال دی چې څنګه هوښیاري، نظم او سمه پریکړه انسان لوړیو پوړیو ته رسوي. د بانکدارۍ له بریالیتوب څخه تر املاکو پورې هغوی یوه داسې امپراتوري جوړه کړه چې نسلونه به یې د شتمنۍ له برکته ګټه پورته کړي. د هغه کیسه موږ ته ښیي چې مالي بریا له بخت نه، بلکې له ستراتیژۍ، سخت کار او سمو پریکړو سره تړلې ده. د عزیزي یو ستر پیغام دا دی چې هر څوک کولی شي له لږو پیلونو خپل لوی سفر شروع کړي، که چیرې هغه د خپلو اهدافو لپاره هوښیارانه او پلان شوي اقدامات وکړي. که تاسو غواړئ د نړۍ د شتمنو او بریالیو خلکو رازونه زده کړئ، نو د لایک، سبسکرایب او بیل آیکن پالول مه هیروئ. نورې په زړه پورې کیسې ډېر ژر روانې دي انشاءالله.